او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي چې د مرګ پورې عبد وسېږ واعبد ربك حتى ياتيك اليقين واعبد ربك د خپل رب بنده وسېږ او عبادت کوه د مرګ دراتلو پورې. او د الله نه بغیر بل څوک نشته چې د هغه بندگی دی وکړی شي، نو د الله بندگی کوه. اور ټول انسانانو ته وی یا ایها الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. په ډیرو موقعو باندې د ډیرو غمونو او د ډیرو فکرونو او د ډیرو دردونو او د ډیرو مصیبتونو د علاج په تور یې ورته ویلي دي چې عبادت د الله تعالی کوه. فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. بس د الله بندگی کوا او د الله تعالی د ملاویدو پوری او د جزا د ورځې پوری صبر کوا او ټینګ اوسېږ. نو عبدیت ډېر لوی کمال دی، عبدیت لوی کمال. خلکو ته خو نور څه قطب او غوث او ابدالیت لوی کمال ښکاري چې یاره جی کرامات وے او یاره جی بس داسې خارق عادات وے چې داسې پاوا ګرځېدی او بد دا د ګوتو نه مې د شودو ولی بې دی او د خلکو لیدې او بد داسې راته رامات وے دا دنیا او داړو کمال نه دی. دا خو د الله تعالی خوښه ده، نو که ور یې کړو ور به کړي، که ور یې نه کړو نه به ورکوي. دې دپاره جدوجهد مه کوه، دې دپاره تهجدونه او نفلونه مه کوه چې صاحب کرامات در نه جوړ شي او خلکو کې ستا د کرامتونو چرچه شي. بس دا د بندګۍ دا خبره دا زده کړه. زندگی آمد برائی بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی. دا زبردست خبره کوي. دا شاعران کله داسې خبره وږي چې سړي زړه ته سمه پرېوځي. زندگی آمد برائی بندگی، جون خود بندگی نه پاره، او زندگی بے بندگی شرمندگی. اگر جون چې پاره کې د رب بندگی نه نو افاس شرم دے پیغور. نو بندگی بیا دی زینو کې څنګه چې تایز دکړی دی الحمدللہ. دا اوس الله تعالی خبره کوي او په خپل خپل تعریف کوي، گویا کہ اللہ تعالیٰ دا مخلوق اولی دا چھ دا زما دا تعریف کولو نا عاجز دی. دی سر دا سی الفاظ نشتا چھ پاگی زما تعریف ہو. نو اللہ تعالیٰ کو چونکہ رحمان و رحیم دے نو پخپلے ہوتا ہے چلو کھو دے چھ الحمدللہ رب العالمین. نو گویا کہ بندہ چلی زدکا چھ زبا دا رب دا خوش آلولو دا پار دا کار کوم چھ حمد ببے، او بیا د رب د حمد وینا یوازې دا جبه نه ده، دا خو یو اعلان تا وکړو په ژبه دې یو اعلان وکړو. اوس د دې اعلان به عملي شکل سي، لکه یو ملک آزاد شو د هغه ملک د آزادۍ اعلان وشو چې هغه پاکستان جوړ شو. اوس دا خو د ژبې یو اعلان، دې نه بعد بیا د هغې عملي طریقه به سي. نو داسې خبره دلته ده کہ الحمدللہ کے انسان دا رب دا خدائے دا اللہ تعالی دا بادشاہ اعلان او دا دے اعلان عملی طریقہ بسن گئی. نو عملی طریقہ بدائی چہ ایاک نعبد و ایاک نستعین. نو دے معنی دا چہ تاسو دا سوائے گور دا خم اللہ تعالی وئی چہ ایاک نعبد. نو اللہ تعالی سنگ وئی چہ ایاک نعبد، نو مطلب امداد ہے چې الله تعالی د دې بندگانو د حالت او د کیفیت په باره کې خبره کوي چې په کار د تاسو د څه حد ته ورسېږي، د څه زیته ورسېږي چې داسې اوایي چې ایا کنابودو. ستاسو د حالت د څه په کار دی، ستاسو د خولې نه دا اعلان په کار دی، په دې به تاسو صحیح بندگان جوړي او زما به خوښېږي او یوم الدین باندې به تاسو له جزا او بدله درکو. نو دا قولو کو پکې ته مقدر وې نه ټیک دا خو کنه وې پکې نو سیاق او سباق نه پخپله پته لګي.
او که د صوفیاو په اصطلاح کې خبره کوي نو هغه دا ده چې هغوی وایي چې سړی چې د الله تعالی دا تعریف وکړي او شعوري طور تعریف وکړي ښه په سوچ باندې ښه په توجه باندې ښه په خشوع باندې دی وایي چې الحمد لله رب العالمین او مفهوم یې په ذهن کې تازه وي بیا الرحمن الرحیم مالک یوم الدین او دا دے خب شعوری طور بانے دا خبر ہوگی نو گویا کہ دا پر زلکی او دائیرہ پیدا شی چی یرا دا دا رب صرف براہ راس خبری پکار دی دا دا رب صرف خدا سے تعلق پکار دے نو گویا کہ دا دا سلوکو کو دا پر لار دے روانو دے سالکو دا دے منزل تا دا مزل کاو نو بعد دومره حدا پوری جدی په دې شعوري تور باندې او د خشوع په دې میدان کې د مزل کو نو دې جدی اياک تر رسیدو نو بعد د په ځین کې دا وجه لکه چې خدای الله تعالی مخ ته بالکل ولالم او الله تعالی ما ته متوجه دی اوس برای راس خبرې کو نو بس چې خبرې موقم الهو شو نو چې اياک نعبدو څوک چې د چا سره ملاویږي نو اول خپل تعارف کوي زه څوک بیا دا غنه پس خپل خبره کوي نو بندم پا دی سلوک پا دی لار روانو دا اللہ تعالی تعریفونه کول بیا پا دی که دم را مستغرق شو چه دی ویزو خو مخامخ و رسیدو نو اولانه دی دی خپل رب سر تعلق جوڑی ویچه ای یا کنا بودو مولا زا خوستا بنده من ارس چه یما خوستا خو بنده من تمی معبودی او زد عابدی ستا پا مقابله که کمزور ما عاجز ما بیوس ما د خپل حیثیت نه د خپل اختیار نه د هر سنه لاس په سر او دست بردار یم تا ته تسلیم یم او تا ته سرنډر یم ما خپله خوښه پرېښودې ده بیا پکې یو تصور را پیدا شو چې ښا ته دومره شی دومره غټ کار ته کولی شي دا ته په خپل وس باندې دا کې دا دومره چې ته وایې چې بالکل ما خپل ځان تا ځان نه دی ویلی د خپلو اختیاراتو نه دستبردار یم نو دا ته دومره وس لرې نه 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 و ایاک نستعین نه نه دا مولا دا خو ستا مدد و زما سره دا خو ستا امداد و چې ستا امداد نه وی نو زه خو دې مقام ته نشم رارسېدی نو بندګي چې زه کومه خو دا خو ستا په توفیق کومه ستا توفیق را سره شامل حال نه یي ته زما په اسبابو کې خیر او برکت پیدا نه کې ته ماله وس را نه کې ته خپل مدد زما سره شامل حال نه کې نو بیا خو زه دا عبادت او بندگی نشم کولی نو دا یو قسم له د دې بنده د طرف نه د خپلې بندګۍ د خپل تعلق او د خپلې عاجزۍ دا ایاک نعبدو ایاک نستعین دا دوه داسې خبرې دي چې دې کې دوه ډېرې اهمې موضوعګانې یو دا چې انسان د خپلو اختیاراتو نه دستبردار کیږي نو وایي ایاک نعبدو زه خو هیڅ هم نه وایم خو چې ته راته سوې زه هغه منم او بیا چې دا منم نو په دې منلو کې هم زما سو قوت نشته نو په دې ایاک نعبدو کې د خپل اختیار نه دستبرداري شوه او په دې ایاک نستعین کې تفویض شو تفویض دا الله تعالی د معیار سه وسپارل نو دا قرآن مجید کې ځای په ځای دا مضامین په نورو ځایونو کې بیانېږي لکه قرآن مجید کې په بل ځای کې الله تعالی چې فرمایي فاعبده وتوکل علیه فاعبده وتوکل علیه نو دا ایاک نعبدو دا فاعبده او و ایاک نستعین دا و توکل علیه دا الله بندگی کوا او ټول اختیارات الله ته وسپار ټول کارونه الله ته وسپار دا سی وای چې زه خو هیڅ هم نه نو په الله باندې اعتماد کوا تا سره چې سدی دا صوفیا او د توکل دا معنا کړی دا چې د الله په لاس کې او د الله په اختیاراتو کې چې څه دي په هغې باندې د هغه څه نه زیات اعتماد چې کوم ستا په لاس کې دي
سشه چې ستا په لاس کې دی په هغې دومره اعتماد مه کوه، څومره اعتماد چې به په هغه څه کوې چې څه د الله تعالی په لاس کې. نو فاعبده وتوکل علیه، بندگی کوه او اعتماد په الله کوه چې د الله سره څه دی، بس په هغې د اعتماد دی. دا ترتیب شو. نو صوفیا اوس بله خبره خو ونه کړه، خو همدغه د مطلب یې ته پوه کړې، ځکه چې دا خبرې بار بار ځکه کوم چې دا ویمه چې دا ابلور مې ته خبره کړې ده چې د صوفیا او اسلام څه بل څه اسلام نه دی، همدغه خبرې کوي خو د پوهې انداز یې بدل دی. دا مه وایه چې صوفي اسلام منم او جهادي اسلام نه منم. صوفي اسلام او جهادي اسلام یو دی، دې کې فرق نشته، اجر تعبیر فرق دی. دا یو شی. نو ایاک نعبدو، دا ایاک خو دومره بحث ته پیجت نشته، دا خو نعبدوکا ولا نستعینوکا، دا اصل کې هغه کو خو چې د متصل نه منفصل شو نو ایاک ته نه جوړ شو. نور اخوا بیا د سیبوی کتاب ګوره او شذور الذهب ګوره، د ابن هشام مغن اللبیب ګوره، عن کتب العاریب د ابن هشام ویګه په خبره باندې، او دا نور کتابونه پسې ګوره، شر جامع او کافیه خو تاسم پیژن. نو هغه به درته دا خبرې کوي، عبادت عبدا یعبدو، عبادت څه ته وایي. نو د عبادت مختلفې ترجمې خلکو کړي دي، لکه حافظ ابن کثیر په خپل تفسیر ابن کثیر کې وایي چې العبادت الذلت، دا ذلت او ذلت عاجزی ده، ځان کمزور ښکاره کول دي. او وفي الشرع، په شریعت کې د عبادت څه معنا ده؟ وی عبارت ده عما يجمع کمال المحبه، دا هغه سنا چې په هغې کې دا تمام محبتونه راجمع دي. نفس محبت خو د بچو سره مي، د خپل کور د خلکو سره محبتي، د کور د خلکو د خپلو مشرانو سره محبتي، د بچو د مشرانو سره، د پلار او مور سره محبتي، د پلار او مور د بچو سره محبتي، د رونو په خپل منځ کې محبتي، د دوستانو، د استادانو، د کشرانو، دا ټول محبتونه خو کمال محبت چې هغه په تمام محبتونو باندې غالبی، وی دا په دې عبادت کې راجمع کیږي. او د هغې کمال محبت سره خضوع می او خوف می، دا درې خبرې چې پکې راجمع شي نو دې ته عبادت وایي. یو کمال محبت، یو د زړه مکمله توجه او عاجزی، او دریم یرا، د نافرمانۍ نه د یریدو دا خبر. نو دا درې واړه خبرې چې راجمع شي، او د دې بیا چې کوم عملي او قلبي شکل دی په زړه باندې، چې د دې درې واړو خبرو کوم کیفیت اثر انداز کیږي، او په عمل باندې چې بیا د دې کوم کیفیت جوړیږي د عمل په میدان کې، نو دې ته وایي عبادت. البته دا یو ټکی به ورسره کیږي چې د سنت مطابق وي، ورنہ چې دا درې واړه خبرې او د سنت مطابق نه وي نو هغه عبادت خو بیا نه وي، ځکه الله تعالی به پرې اجر نه ورکوي. هغه خو تا زده کړي دي چې عبادت خو سوا د سنت د طریقې نه بغیر په بله طریقه نه کیږي. نو ته د الله تعالی نه یرم کې، او د الله تعالی نه سره محبت هم کې، او د الله تعالی ته د زړه مینه هم ده او توجه هم ده، خو طریقه دې غلطه ده. طریقه دې غلطه ده نو بیا به عبادت څه وکړي؟ خو دا ټکی پکې ابن کثیر رحمه الله ځکه نه دی لیکلی چې هغې باندې خو ته پوهېږې، او په نورو ځایونو کې شته. دا د عبادت ترجمه ده. دا سید شریف جرجانی رحمه الله د عبادت کې ما ترجمه کړې ده، هغه هم واوره. هغه وایي العبادت فعل المكلف د مکلف فعل، او على خلاف هوا نفسه، د خپل زړه د خواهش خلاف. عبادت فعل د مکلف دی،
او علا خلاف هوا نفسه د د زړه به بل څه غواړي خدای به دا عبادت کوي دا عبادت د ده د نفس تقاضا داسې نه ده دا نفس داسې غواړي نه نفس ورته وایي سم لخ پې وغځوه الله ورته وایي مونځ وکړه نفس ورته وایي خوراش کړه الله تعالی ورته وایي روژه نیسه نفس ورته وایي دا پیسې ځان سره جمع کړه الله تعالی ورته وایي ورشه داخلې کړه حج لاړ شه نفس ورته وایي خپې وغځوه ښه په توده بلستن کې کښېنه الله تعالی ورته وایي نه پاسه غزا وکړه جهاد وکړه نفس ورته وایي دا پیسې خو ځان سره کښېږده الله تعالی ورته وایي نه دا زکات ورکړه علی خلاف هوا نفسی او دا د خپل نفس د خواهشاتو مخالفت چې کوي نو دا د څه دپاره کوي تعظیما لربه تعظیما لربه د خپل رب عظمت دپاره کوي د هغه تعظیم پرې کوي د هغه احترام کوي د خپل عمل نه دا ثابتوي چې زه خپل رب ته لوی ویل زما رب زما لوی دا د عرش نه لوی د خپل رب لوی دا عملا ثابتوي نو دې ته وایي څه دې ته وایي عبادت اصل کې عبده یعبدو په عربی ژبه کې د خضوع او د تذلیل په معنا باندې راغلی دی هغه د عمرو بن کلثوم قصیده ده که د چا ده وظیفا وظیفا فوق مور معبد مور معبد طریق مذلل نو طریق معبد هغه لارې ته وایي چې په هغې باندې ډېر خلک ځي نو بس دا لاره ورته ښه پرته ده دا اوښان پې مځي او اسونه مځي او خرم پې ځي او قشرم پې ځي او دا لار بالکل نو دا معبده ده دا داسې چالو لار ده چې په دې ټول خلک روان نو عبد معنا دا ده چې دا بنده داسې دی چې ده ته د بره نه څه حکم راځي نو بده پروت تابعدار بده منی داسې نه وایي چې دا پکې منم او دا پکې نه منم داسې رانېږېږي نه چې ښه دا دې پکې راته م وي یاره چې دا مونځونه پکې ډېر ښه دي خو ګوره جهادونه درسره نه منم په دې ځینو خلکو چې د مونځ خبرې کوي ما یو ځل هسې ما یو راشې یو خوند مې اغوسته نو په ګاډي کښې ناست وو نو یو سړی هغه ما وپېژنده اندازې نه پته لګي نو ما ورته د مونځونو صفت شروع کړو سړی داسې خوشحاله اچانک مې پکې د غذا خبره راواغسته ما دام په آیت کښې راغلي بس په سړي لکه چې پیریان راشي تاسو پیریانۍ لیدلې چې پیریان په چا راځي نو ما ورته ویل چې یا لکه چې دا مونځ خبره چې په قرآن کښې وه دا چې ما بیانوله خو په تا ډېره ښه لګېده او چې د غذا دا مې وکړه نو داسې شو لکه چې د مور کنځل مې درته وکړه دومره خو به د مور په کنځل هم نه خفه کېدې لکه په دې غذا چې خفه شوې بلکل داسې بد بد شو چې دا دې سړي څه وي دا یې پکې څه وي نو دې ته عبد نه وایي چې په قرآن کښې د یو حکم دی نو هغه په تا خوږ لګي نو خو منې هج زمونږ د بعدې ملګرو به کله کله وایي یاره وایي څوک مولوي صاحب یادو نو هسې وایي ګپ لګولی خو وایي په قرآن مجید کښې مې دوه ټکي ډېر زیات خوښ دي او یو ټکی راته ډېر ګران ښکاري ما څه دې پکې خوښ دي وایي چې کلو وشربو یو مې پکې دا ډېر خوښ دی او یو مې پکې ولا تقربو الصلاته دا دوه مې پکې ډېر زیات خوښ دي او دا نورې د دې نه علاوه وایي یاره دا ډېر ګران کار دی یعنې کلو وشربو سره وروسته ولا تصرفو دی دی وایي چې د پوزې پورې راغلې د پوزې پورې راغلې نو دا خو خم نه ده لا خو د عقل نه هم بعیده ده دومره ډېره وخورې چې بلکل چې څومره د پکې ځایېږي چې بیا بلکل نوړی د نه پاتې شي نو بیا اله بس کې نو دا خو طریقه نه نو دا معنا نه ده چې کوم شی دې خوښ دی نو هغه به منې او چې کوم دې خوښ نه دی نو هغه پکې نه منې دا په یو کوټه کښې وولی جمع د کوم ځای نه راغله نو معبد معنا دا ده چې دی مذلل دی دی تابع دی ده باندې چې څه حکم اوس لار ده نو لار خو دا نه ده چې اوښان به پې ځي او اسونه به پې نه ځي امیر به پې ځي او حمیر به پې نه ځي نه خو چې څوک یې بس روان یې هغه پې ټول ځي نو دا دی معبد نو عبد تم په دې وجه عبد وایي
او عبد غره د خادم په معنا باندې مرآجي چې بالکل شپه ورځ لاس په نام چاته ولاړی. د عربی او شاعر شعر رایات شو اغیر دې میلمستوب به ډیر زیات احترام کا او د میلمه به ډیر زیات قدر کا او د میلمه قدر به چې دا به ډیر کمال ګڼل کېده. ناغوی چې و انی لعبد الضیف ما دام ثاویا وما فی الا ذاک من شیمة العبد و انی لعبد الضیف زه خو د میلمه غلام زه خو بندیم زه خو نوکر ما دام ثاویا سو پورې چې موږ سره اوسیږي میلمه مې دی نو چې میلمه را سره اوسیږي نو زه داسې خدمت کوم لکه ته به وایې چې زه یې بندیم. او وما فی الا ذاک من شیمة العبد په ما کې ګوریا د بندگانو د غلامانو نور خوینه نشته ستا دا خیال زه غلام یم نه جی غلام نه یم په ما کې د غلامانو نور خوینه نشته خو صرف دغه یو خوی را پکې د غلامانو دی چې میلمه مې نو به د میلمه بندگی کوم. نو دا د عربو یو شاعر ویلی و مطلب یې دا دی چې د میلمه ډیر زیات قدر او احترام کو قدر او احترام. نو لعبد الضیف څه معنا ده؟ چې د بنده خدمت کوم تابعدار مرته هغه که تیزه خبره هم وکړي نو خیر دی زه به وایم چې هېڅ پروا نشته ودې کې خیر. نو دا عبد خشوع او خضوع دا پکې شامل ده. بس دلته دا لسان العرب د عبد معنا کوي. نو یو طرف ته وایي چې د عبد څه معنا ده تعبدت فلانا اتخذته عبدا والتعبد التنسك. نو دا یو ترجمه خدا واضح شو چې عبادت او تعبد دا د چا خبرې منلو ته وایي د چا په مخ کې ځان عاجز او کمزور ښکاره کولو ته وایي. لکه قرآن مجید کې هغه یو آیت دی د دې په نسبت هغه ډیر زیات واضح دی چې موسی علیه السلام فرعون ته وایي وتلک نعمت تمنها علی ان عبدت بنی اسرائیل وتلک نعمت تمنها علی ته چې ما ته وایې چې ته زمونږ کره وړوکی لوی شوی نو ولې زما کور نه اوسه زما مور او پلار خو زه ساتلی شم. نو وتلک نعمت تمنها علی دام لاس نعمت دی چې ته په ما باندې زبادی ان عبدت بنی اسرائیل ځکه زه ستا کره لوی شوی یم چې تا خو بنی اسرائیل ذلیل کړي وو ذلیل کړي. لکه قرآن چې بل ځای کې وایي ان فرعون علا فی الارض وجعل اهلها شیعا یستضعف طائفة منهم یذبح ابناءهم ویستحیی نساءهم انه کان من المفسدین. نو هلته یستضعفو دلته عبدت د دې عبدت ترجمه هغه ده ان فرعون علا فی الارض فرعون تکبر کړی او په ځمکه کې او وجعل اعلها شیعا او باشندگان د مصر تقسیم کړی په ډلو کې دا پارټۍ پکې جوړې کړې وې چې دا په خپل منځ کې جنګیږي او موږ وزګار دا ډلې پکې د دې لپاره جوړوي کله د قومونو په نوم ډلې کله په بله کله یو ځای کې خبره شروع شي کله بل ځای کې څه چل ول شروع کړي دا خلک په خپل منځ کې اخته موږ دې وزګار ځکه دا خو په خپل منځ کې یو بل ګریوان نه نیسي خو بیا د موږ ګریوان تلاش اچوي نو دا مصروف ساتي. او یستضعف طائفة منهم یو ډله پکې مستقله کمزوري کړې وه او ذلیله کړې وه او یذبح ابناهم ویستحیی نساءهم زامن به ولا لا ولا خذ به ولا پرې خو دي
نو دغه یستضعف طائفه تنسوهم دغه تعبیر کوي موسی علیه السلام چې عبدت بنی اسرائیل تا بنی اسرائیل ذلیل کړی دي نو د عبد یعبد تعبید ذلیل کول شو او دی وجنا عبد غلام ته وی دا عبد فلان او عبد فلان غلام ذهنی غلام چې بس هغه غلام نو غلام په دې خیالی په دې باندې پوهه چې بس زه غلام یم زما خو خپل څه شوق او څه خواهش او څه شی نشته نو دا معنا مشهوره ده او دې معنا ته هم دې ته هم بندگی وایي او دې کې عبدیت معنا دا ده چې کله درته وایي سر په ځمکه کښېږده نه په ځمکه کښېږدې او چې وایي سر ټیټ کړه نو الله ته به سر ټیټې د خدای نه بغیر بل چا ته به نه ټیټې خو الله ته به سر ټیټې نو دا رکو ده او که سجده ده که د دې نه علاوه دعاګانې دي او چې دا څه چې دي نو دا دغه خضوع ده بلکې دا عبادت مغز چې دی نو هغه خضوع ده لکه دعا کې خضوع ډېره زیاته دعا دا هم د عبادت یو معنا ده ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين يعني ان الذين يستكبرون عن دعائي جزان لوی گڑی دا اللہ تعالی نه نغواړي او په دعا کې خو تزروي او خضوعي د دې وجنه په حدیث کې راځي الدعاء مخ العباده یا الدعاء هو العباده دعا خو د عبادت مغز دی بلکې دعا عین عبادت دی نو دا تصرف او دا مونږ چې دی ته چې دا عبادت وایي دا هم د عبادت یو شکل خو دی نو په دې کې هم بنیادي شی دغه تضرع ده دا خشوع ده دا توجه الی الله ده نو هلته هم د عبدیت هغه معنا ده د تضرع د تذلل هغه قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون چې تضرع کوي توجه الی الله کوي او دې معنی نه خو چا انکار نه دی کړی خو یوازې عبادت دې ته نه وایي بیا وایي مولانا مودودی او د هغه ملګري وایي د اسلام او د قرآن سیاسي تعبیر کوي نو دا به اورې منې نه منې نو ته ممنه ممنه زور خو نشته خو که علم سره دې څه واسطه وي نو غوږ بږ دې ځان به پوهې عبادت یوازې دغې خشوع او تضرع ته نه وایي بلکې د عبادت دویمه معنی الطاعة خبر من لتوي العبادة الطاعة دا ترجمة دي لسان العرب دا ذكر دا ويش والعبادة الطاعة وتاويل قوله تعالى عبد الطاغوت وإذا دي سمعنا دا دلت خوي والعبادة الطاعة وقوله تعالى هل قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت عبد الطاغوت معناه سدا قال الزجاج قوله وعبد الطاغوت دليل معناه سدا من لعنه الله ومن عبد الطاغوت من دون الله وعبد الطاغوت تاويل ومعناه ششوى وعبد الطاغوت معناه اطاعه عبد الطاغوت معناه ششوى اطاعه ده الطاغوت خبره من الله او تقول الطاغوت شيطان توي نو ده شيطان خلق عبادت څنګه کوي ده اوسه پورې خو به د دنیا په دې ټول تاریخ کې داسې څوک نه دي پیدا شوي چې هغوی د شیطان په نوم باندې بت جوړ کړی او ورته سجده لګولي که پیدا شوي دي چېرته تاسو ته معلوم دي ابو لهب د شیطان په نوم بت جوړ کړی یا ابو جهل او سجده ورته کوله که د شیطان نه دعاګانې داسې په انساني تاریخ کې چېرته شوی دی د شیطان نه چا دعا غوښتي داسې په انساني تاریخ کې شوی دی د شیطان په نوم باندې چا منختي کړي داسې په انساني تاریخ کې چېرته شوی دی د شیطان په نوم باندې چا سجده لگا لکه شیطان ته سجده لگو سره وته په ځمکه یخول نو عبد الطاغوت معنا اطاع الطاغوت د شیطان اطاعت کوي د هغه خبره مني دارنګه هغه بل مثال د کړه دی وی وقومهما لنا عابدون
انؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون. فرعون چوي ولي زمان غني دو انسانان دي موسى وهارون عليهم السلام او وقومهما لنا عابدون. ددي قوم زمان سكي عبادت كي بني اسرائيل ده فرعون عبادت كا وسمت لب ده فرعون ته سجدي لگولي ده فرعون بوتاني جوړ کړي او داغه نه منختي او داغه په نوم قسمونه خور او داغه نه تاويده او ده فرعون ای عالم الغيب ګنه نجي دا مطلب نه ده. وقومهما لنا عابدون معنا دائنون مطيعون. د دې قوم خو زما خبره مني لکه نن چې یو سړی دا وایي چې لکه دا قوم خو زمونږ خبره مني چې مونږ ورته څه وایو نه مني. نو دغه عبادت ته دغه طاعت ته عبادت وایي. وكل من دان لملك فهو عابد له. وكل من دان لملك سوق چې دی او بادشاہ تابعدار شو نو فهو عابد له. نو دغه قصده عبادت کوونکی دی. نو د چا اطاعت مطلقه دا مطلب دی. پرون مې ندی تشریح کړی و هغه اطاعت چې هغه د الله د سند نه صحیح بے حاجت گنی چې د الله تعالی د طرف نه د سند حاجت نشته. خدای په خپل سند دی. نو که دا یو دی نو هم دا معبود دی او دا یې عابد دی او دا شرک دی. او که دا دوی نوم شرک دی او که دا لسی او که سلی او که زری دا معنا نه ده چې کنې ډیری نو دا به شرکی. پارلیمنت ته چا اختیار ورکړه چې هلکه ته ستا به مونږ مطلقاً خبره منو یا یو فوجی کونسل ته بلکې زیان د مولیانو کونسل ته دا اجازت او دا حق ورکړه. فوجیان بلا ولې د مولیانو کونسل ته دا حق حاصل نه چې هغه د خلکو دپاره د الله تعالی د مرضۍ نه آزاد نظام جوړ کړي که د هغه نه به دلیل غواړي. نو دا چې سوخی دے تا پدے عیسائیانو پدے نظام کے دے تا تھیاکریسی وئی تھیاکریسی پاپائیت چاگوئی جا دا مولیانو دا پادریانو یو کونسل وئی اگی خود پخوانا دا پادریانو دا کونسل خبری با منن اے خدای وطوے لیو کن خدای درجے والا ورکڑے دا پا ترکی کی چی کم خار دے افسوس ورطوئی افسوس پاگے کہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پیدائش نہ تقریباً شپیتا اویا کالا مخ کے دا پادریان یو اجتماع شوی ہو غالباً 540 لگ بھگ 540 عیسوی کے اب راشی چپ تب تعالیٰ حوالہ در او پاگے کہ دا اگا پادریان اگا کونسل چھو نو اگی دا قرارداد پاس کو چھ پس دا دینا با منگا وایو چھ عیسیٰ علیہ السلام او عیسیٰ علیہ السلام مور دا دا خدای سر پا خدایے کی شریک دیا و خدایان دری دی نعوذ باللہ من ذالک. ویدہ با سرکاری عقیدائی ویدہ با سرکاری عقیدائی. نو دا خبر چا کرے وا دا دا پادریانو یعنی دا غوی مذہبی مشرانو یو کونسل کرے وا نو زکا ہوتا اللہ تعالیٰ وی جو ولا یتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ تھی آکریسی تصور او دا پاپائیت تصور پا اسلام کی نشتا. اسلام کے علماء و تدا حق نہ دے حاصل چی اگر جرا جمشی او اگر خلق تا اگر سے ہوئی چی اگر مونگ نہ تپوس مکر ہے خوبا زمونگا خبر حجت دے نجی حجت عل دے چی کلا قرآن و سنت تعالی کم پا فریم کی او پا کما حدود کی اجازت در کرے نہ پائے کہ دن نہ بستا خبر حجتی اگر نہ آزاد بہ حجت نہیں. نو کل من دان لملک بادشاہی او که فوجی کونسلی او که دا پاپاگانو یو کونسلی او که دا اہل علم یو کونسلی خواغی چی دا اللہ تعالیٰ نا آزاد تا خود مختار اگنے چی دا دیو دا خبر دا پارا دا اللہ تعالیٰ دا طرف نا دلیل تاجت نشتا او دا دی خبر بجائے خود دلیل دے دا خبر دلیل دے. نو دا غیتا بیا عبادت ہوئی او دا تا خدایی ہوئی دا مطلب. او دلتا دے ترجمہ کئی چی اعبدو ربکم ترجمہ دا اطیعو ربکم. اعبدو ربکم ترجمہ سدا اطیعو ربکم عبادت و اطاعت وی
دقه شي ترجمه دي علماء او تفسيرونو هم کړي تفسير قرطبي راواله نو دبد تاسو شو حواله درکو او قران مجيد چې ویلي دي يا بني ادم الم اعهد اليكم يا بني ادم الا تعبدوا الشيطان انه لكم عدو مبين وان اعبدوني هذا صراط مستقيم يا بني الم اعهد اليكم يا بني ادم قيامت ورد الله تعالى ويخلق ولی تاسو ته ما دا مضبوطه خبره نه وه کړې، دا معاهده مې درسره نه وه کړې، مونږ دا لیکل نه و کړي، دا میثاق او دا معاهده دستخط شوې نه وه، دا شوې نه وه چې الله تعبدوا الشیطان، چې تاسو به د شیطان عبادت نه کوئ. اوس چې کوم خلک عبادت صرف دې ته وایي چې په زړه کې به یاره ساتي، محبت به ورسره ساتي، خضوع به ورته، توجه به ورته کوي او سجده به ورته کوي، نو دا کار د شیطان سره چا کړی؟ دا خو به چا کړی، ځکه خو الله تعالی ورته وایي کنه چې د شیطان عبادت دې کړی دی، نو ځکه داسې. نو شیطان خو تاسو ته ما ویل، شیطان عبادت په دې معنی چاو؟ د شیطان عبادت خو په دې معنی هیچا نه دی کړی، سجدې ورته لګولي. نو چې ته وایې چې د عبادت دا معنا ده، دا بله معنا یې نه ده، او دا مولانا مودودي خو سیاسي تعبیر کوي، او دا طاعت یې پکې معنا نه ده. نو ما زه ته غیر سیاسي تعبیر وکړه، خو په دې آیت ما پوهېږم چې الله تعبد الشیطان څه معنا ده، چې د شیطان عبادت به نه کوئ. نو ته به ما په دې باندې پوهېږې کنه چې د شیطان د عبادت د اطاعت نه بغیر بل کوم شکل دی؟ د اطاعت نه بغیر بل کوم شکل دی؟ ته خو اطاعت ته عبادت نه وایې، اطاعت یې معنا نه ده. نو ته به ماته اوس بل شکل داسې ښې چې خلکو په هغه شکل کې د شیطان عبادت کړی، نو دته څنګه چل کړی؟ شیطان چې ته کور جوړ کړی او د هغه نه تواب کاو، شیطان ولا راغلی او نو منښتې ته ټولولې؟ که شیطان ورته وي زما، که د شیطان په نوم یې قسمونه خوړل، که شیطان ته عالم الغیب وي، اخر څه شکل خو به ولوي که نه؟ د دې څه شکل دی؟ خبره دا ده چې د شیطان خلکو خبره منلې ده، اطاعت یې کړی دی، د الله اطاعت نه کوي او د شیطان اطاعت کوي، د الله د اطاعت په مقابله کې هم د شیطان اطاعت کوي، او د الله تعالی د اطاعت نه آزاد هم د شیطان اطاعت کوي. دغې ته عبادت وایي. او په دې آیات به مم پوهه چې ابراهیم علیه السلام خپل پلار ته وایي چې یا ابت لا تعبد الشیطان ان الشیطان کان للرحمن عصیا. دیکھم هغه نقطه ده چې کومه پرون تا اجده کړې. یا ابت لا تعبد الشیطان، اے پلاره د شیطان خبره مه منه. او وجه مو لوی چې ځکه چې ان الشیطان کان للرحمن عصیا، شیطان د مهربان بادشاه نه مني، نو ته د شیطان مه منه. یعنی که څوک د الله تعالی حاکمیت منی او ته په دغې حدودو کې دننه د هغه منې، دا بیا عبادت نه دی. خو چونکې هغه د الله تعالی نه ځان آزاد ګڼي، نو چې څوک د رب د اطاعت نه او د رحمان د اطاعت نه ځان آزاد ګڼي، نو ته بیا د هغه نه ځان آزاد کړه. دا خو دومره ساده خبره ده، دې آیاتونو نه څنګه ښایسته معلومېږي چې لا تعبد الشیطان، د شیطان عبادت مه کوه، ځکه چې ان الشیطان کان للرحمن عصیا، شیطان د الله تعالی نافرمانه ده. نو نافرمانی د دې په مقابله کې صحیح، د عصیان په مقابل کې صحیح اطاعت. نو پته ولګېده چې لا تعبد الشیطان معنا څه شوه؟ لا تطع الشیطان، ځکه چې ویل للرحمن عصیا، هغه د رحمان نافرمانه وی، نو ته د هغه نافرمانه شه، یعنی د هغه خبره مه منه، نو اطاعت یې مه کوه. ان الشیطان کان للرحمن، نو دا ځکه وایي چې شیطان خو هغه عبادت خبره یې منله، نور څه عبادت خو یې نه کوه. او که ته وایې چې نه جی خبره منلو ته عبادت نه وایي، نو بیا به ته ماته بل شکل وښې، او د عصیا په معنا به مې هم پوه کړې چې بیا به د دې څه معنی. پته ولګېده چې عبادت طاعت ته وایي. عبادت چا ته وایي؟ طاعت.
وقومهما لنا عابدون وقومهما لنا عابدون او د دې وجنه خو هر پیغمبر قوم ته یا قوم اعبدوا الله یا قوم اعبدوا الله قوم د الله تعالی عبادت کوي او د الله تعالی بندگی کوي او دې عبادت کې ګوره دې اطاعت کې د ذهني غلامی پکې په ذهن کې یاد ساته اطاعت بمی او دا ذهنی غلامی بمی خو اصل کی خبر ہم اقر اطاعت نہ بتاوی گی رتاوی گی ذہنی غلامی بہ لکھے خوشو بہ لکھے تجرب بہ لکھے محبت بد اللہ تعالیٰ سر وہ لکھے اللہ تعالیٰ حکم دے کر دے صورت بقرہ کی اللہ تعالیٰ اتخذوا من دون اللہ اندادا یحبونہم کحب اللہ والذین آمنوا اشد حبا للہ خشو تذرو یرا طمع و ایای فرہبون و ایای فتقون ولم یخش الا اللہ انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر و اقام الصلاة و آت الزکاة ولم یخش الا اللہ فعصا اولائک ان یکونوا من المہتدین ولم یخش الا اللہ نخشو دا کتذرو دا کمحبت دے کخوف دے ولم يخش الا الله نو دا الله تعالی نه ذکر دا الله تعالی حکم دے دا اطاعت دے او دا اطاعت شکلو نه دی دا اطاعت عملی تصویر دے نو دا شو ایاک نعبدو او پدی ایاک نعبدو کے گوڑے دوارا خبر شامل دی دا خطا نحو ویلی دا چی نعبدو کا نو آغا کرا مخکش او تقدیم دا ما حقه التاخیر حسر و اختصاص را پیدا کی نو کن عبدو و کخو بیازان لنو بیلے کی دا نو داغ منفصلنا داغ متصلنا منفصل شو نو ایا کن عبدو مانا بدا کہ چه خدای پاکا بستا تا سجدے کو او سر او ستا بندگی کو او تال منزونا کو او نورم خوخ اخپلا دا من پا بازار کی دا سکار دے او پا دوستے او پا دشمنے کے دسے کار دے او پا پیسو کے دے زمون سے کار دے با زمون گا اخپل اخوا خدا جسے کہو اگا بکو دا مطلب دے نجی ایاکا نعبدو مانا نعبدو کا ولا نعبدو غیرکا اللہ ستا عبادت و اطاعت کو او دا بلچا نکو دا مصبت و منفی بدوارا وے یہ رجی مصبت خبری کوا تم چې ابل ورځ راتلم نو بیا د ما یو دوست ما سره ملاو شو ما ته یې گزاره کوا ګوره لگا گزاره کوا لگا گزاره ما گزاره تاسو کوي کنه تاسو چې گزاره کوي دا کافی دی یو پکې به گزاره نه ومه نه کوي په انګلند کې به ما هم داسې خبرې کولې یو ځل مې داسې تیزه غوندې خبره وکړه سختې خبرې به مې کولې نو خلک به راله موږ ته وې یاره بس لږ خوږې خبرې راته کوه ما شوګر به م شي شوګر لږې پکې ترخی اورئ شوګر بم شي شوګر ډېر ناکاره بیماری ده پوه شي په خبره یو ځل ما ورته دا صفونه ما د جمعې مونځ به کوم نو ما یې دا صفونه لږ سم کړې داسې را به دلته خو یخني په مخه یخني نو به ته دیوالونو ته به هلته ایټرې به لګېدلې ټولو به دیوالونو ته ډډې والې نو ما به ته راشه په دې صف کې کېنې هله به زه تخریر شروع کوم چې دا په دې صف کې کېنې خو دا کمال خو پکې ښه وړي تخریر له به د وخته راته ستاسو په شانتې خیر ستاسو د جومات خو ماشاءالله ښه دی خو نور خلک یاد دلتا ماشاء اللہ دا کمال دلتا دے ما بل اور دوے میں دا جماعت کری چا پیسہ لگا ولی دا دیر خوش قسمت خلق دے واقعی خوش قسمت خلق دے چی دا جماعت دا درسون انہ خالی کی گی دا بیانون انہ دا قرآن و دا حدیث درس مسلسل پکی روان اسے انگا بنگا پکی نوے لکی گی دا اللہ تعالی دا انگا بنگا نا ساتھ لے دے او دیکھو پا مخا قرآن بیانی گی و حدیث بیانی گی تو چی کرا دلتا راشم زمان زلو خوش آلش زکر چی بس خماس پخینم درس دے و مازی گرم درس دے و دا سمره د الله تعالی نو دې جماعت کې چې څلور نه لګول دي کنه هغه ډېر خوش قسمت دي په کار د مسلمانانو جماعتونه داس نو خیر هغه خلکو کوم دا کمالو چې تخریر له بخده وخت لره لره نه براتله خو دا به کې چلو چې بس تلته یخنی کې دنو دیوالونو ته به ډډې والی نو ما به ته لګ راشه چې نږدې پرې سپونه کې مې یو جمعه بیا بل جمعه بیا بل جمعه چې په دې چې د دنه خوش خبره بیا دغه شو نه بیا بل ورته بیا کتل چې بیا دیوالونو ته ډډې والی نو یو کس بیا د هفته پر د اتوار پر د ما سوالونو جوابونه ورکړو مختلف خلک به راتله مختلف قسم سوالونو جوابونه
نا یو کس پک سوال کو یار جی تاسو یو درې جمعې دا خلق په ترتیب کې نه ول پرې صفونو کې نو هغه به خو یو تاسو بیا کار پرې خو نو خلق بیا لاړه دیوالونو ته ډډې والدي نو بس مال خو سم کو سره غلې و ما ته یې یار ستا په خبره ما ته یو قصه را یاد شو او قصه دې نه وږي کې ما ځان جوړ کړې و حقيقي رښتیا خبره و مونږ ما شومانو نو ما ته ښکاری په دویم دریم کې به چرته وو نو پخوا د زنانو دا طریقه وه چې یو بل کره بته نو چېرته چرګ او بانګي به یې پرې ترخ کې نیولی او دا به یې ولوړو نن سبا خو دا په څلوېښت ورځو کې چې کمال ته رسي دا ډېر شی دی نو څوک یې داسې نه وړي او دا بانډو والا دل چې لرې بانډې ته لاړ شي هلته مې هم دره دا سپینو جامو والا راغستی او دا به د لالالې هلکه دا هغه بل راوړه نه راوړي او نه یې هلته نو هغه هلته کې به یې ترخ کې بانګي نو ما ته یاد دي مونږ ماشومانو زمونږ کره چا بانګي راوړو څه چل به وو نو هر څه چل چل نو زمونږ والده دې الله تعالی وبخي اندر پایه داسې لګېدلې وه ګاونډیانو کره خرې خر به دیوالونو دا زنانه یو بل سره خبرې مبرې کوي نو هغه اندر پایې لګېدلې وه نو زما والده صاحب دې الله وبخي هغې دا بانګي د دې پړوی په دې درېم پاټ کې باندې دا قصه مې ورته شروع کړه ما چې هغه بانګي د دې پړوی په دې درېم پاټ کې باندې کېنو ماښام پرانسته ولته اپاقه ځای کېناست سباله بیا زما ورته فکر و سباله چې هغه ټیم شو نو هغه بانګي لاړه او د هغې پړوی په هغه درېم پاټ کې باندې کېناست بل ورځ چې بیا ماښام شو بیا ورغی او د هغې پړوی په هغه درېم پاټ کې باندې کېناست نو هغې ته ما وی چې زه خو چې انګلینډ ته راتلم نو ما دا خیال و چې دا خو ډېر ترقی یافته ملک دی او د دې خلک به ډېر زیات هوښیارانی نو ما چې کم از کم زما دغه بانګینه خو به ډېر هوښیارانی چې هغه د ما مور یو ځلې په کوم پاټ کې کېنو نو درې ورځې نه چې څو پورې ژوندی او په هغه پاټ کې به ناست وم او تاسو ما درې ځله دلته کېنولی او بیا هم زه هلته تختی نو زه تاسو ته یاد یم نو بس هغه خو سخت خپه شو بیا یو سپین ږیری پکې راغی زما کمرې ته ما ته وی چې یاره موږ لږ انپړ یو او زموږ سره ګزاره کوه بیا پان پوله پورې یو قصه مې ویله خو ټولې قصې اوس دې وخت کې نشم کولی نو بهرحال مطلب مې په خبره کې دا دی چې څه به وایي ګزاره کوه نو څه ګزاره وکړم نه عبادت بدل کړم څه مطلب دی چې سجدې خدای ته لګوي او نوکري او بادشاهي به د شیطانانو کوي خبره دا هغه منه بیا هغه وختنۍ خبره ذهن کې یاده ساته چې آیا پیغمبران د خلکو له دا خلک دمی پیغمبران الله تعالی نعوذ بالله د دې لپاره را لېږلي دي چې د بادشاهانو له دم کړې مګې تیاری کی چې بالکل غږ نه کوي چاته بس چې هلته بهر څه حکم راځي دی وایي خجي خجي او شله په جومات راځي چې ایله طبیعت خرابېږي نو بس راځي وایي لکه بس خویه خو نفل به کوو او نور د چا سره څه کار لوئ نو زه داسې نه وایم چې نفل مه کوه خو زه دا وایم ما چې پیغمبرانو دا تعلیم نه دی ورکړی چې ته د شیطانانو دپاره بالکل دم کړې مګې شه او چې د هغې دنه چېرته کې اخته ازار نه شي نه خو وایي د شیطانانو برې سترګو کې سترګې ورکه دی په تا د خدای دا دنیا تنګوي چې تی په دې تنګه کې دا چې قرآن کې وایي چې د قیامت په ورځ باندې به په جهنم کې جهنمیان وایي وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الاشرار په دې آیت کې چې هغه ورکو کنه نو د مولانا مودودي په خبره به بیا ښه پوهېږي کنی نو بیا اسې کوتک بی جهنمیان به په جهنم کې وایي چې ما لنا لا نرى رجالا دا څه چل دی چې هغه سړي مونږ په دې جهنم کې نینو كنا نعدهم من الاشرار چې مونږ به ورته ناکاره خلک وي په هر څه کې به یې کار و هر چا سره به یې بس دیوالونو سره به یې سرونه جنګول اشرار دې ته وایي چې مونځونه ډېر کوي دا کوم تعبیر وکړو دلته چې مونځونه ډېر کوي هغې ته چا اشرار ویلي دي چې تسبیحات ډېر وایي چې هغې ته چا اشرار ویلي دي چې د چا په کار کې کار نه لري نو هغې ته څوک اشرار وایي اشرار ناکاره خلک چاته وایي چې په هر چا کې کار لري چې هر شیطان ته تنګ نو خو دلته خو ته ناکاره خلک تنګ وو خو هغه ناکاره خلکو ورته اشرار ویلي وو نیکانو خو ورته اشرار نه ویلي نو ناکاره خلک څوک وي شرابیان بد عمله سود خواره د خدای نافرمانه د الله دشمنان د پیغمبر دشمنان نو چې هغه د الله او رسول دشمنان او د قرآن دشمنان او د حیا دشمنان ته ناکاره وایي نو دې معنا دا ده چې د هغې د ناکاروالي څه پته به ورته لګېدلی که نه ولې ورته ناکاره وایي دا ناکاره ورته چا ویلي وو کنا نعدهم وي مونږ به ورته ناکاره وایي نو چې دا بدماشان د دنیا نمرودیان او فرعونیان او ابو لهب دي او ابو جهل دله ډله او د ابلیس ذریت
او د بوش او د اوباما شاګردان چې دا ورته ناکاره وایي، نو ولې ورته ناکاره وایي چې په جومات کې د چا ملاسته غوا نه پاسي او سیده زوړن سټ را روان یو بره ګورم نو هغه ته څوک اشرار وایي؟ نو د دې آیت څه معنا ده بیا؟ که دا آیت مولانا مودودي د ځانه جوړ کړی، تاسو په دې قرآنونو کې شته که نشته؟ کنا نعدهم من الاشرار به څه مطلب کې؟ که معنا به یې نه کو. او په دې مې بیا پوه کړه چې د چا په کار کې کار نه لري او د خدای دشمنان دنه تنګ نه وي او په دنیا کې د شیطاني قوتونو مقابله نه کوي او په سترګو کې سترګې نه ورکوي، نو اشرار به درته څنګه وایي؟ یا لکه تاسو په دې پښتو پوهېږئ که نه پوهېږئ؟ اشرار ورته ولې وایي آخر؟ یاره جي مثبته خبره کوه، جي مثبته خبره کوه. چا په کار کې کار مه لره، نو چې د چا په کار کې کار نه لرم نو هغه خو وایي چې په جهنم نه به هغه څوک بچي چې د خلکو په کار کې کار لري. اشرار به درته وایي شرپسند. اوس یې لا شرپسند نوم ایښودی دی، شرپسند. څوک خبره کوي هم شرپسند دی، اته جوړ خیرپسند دی، وایي غله پلار په نیکه غله، ته خیرپسند دی خو خلک شرپسندان دي. پرون چې تا دا زه خو د پاکستان ته خو ډاکوی راغلی به پاکستان دې قبضه لګولې ده، دا د سیکولرسټو ملک نه دی، دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د امت ملک دی، د اسلام په نوم آزاد شوی دی. خو چې تا پرون د دریو بجو پورې دلته په سیدو کې جلسه وکړه او په دریو بجو پورې تا د جمعې مانځه ته څوک پرې نښود، بیلمازه مخنص بچیه، ته مسلمان یې؟ تا له شرم نه درځي چې ته د پاکستان ورځ مناوې؟ د جمعې ورځې ته ګوره، یولس بجې خلک راغلي دي هلته او دریو بجو پورې خلک یو تن د او دا لاندې چې ورته ناست و دام د جانونو بېغیرته راغونډ کړي و چېرته، دا دې نشو ویلی چې هلته پاسېدلی وی الله اکبر دې ویلی وی چې مونځ کو. نو مونځ نه کوې او مونځ نه پېژنې، ته ما له ازادي مناوې، تا ازادي دا ازادي به ستا په دې مرۍ کې زه درواغوندوم. او که ما له خدای وس راکړ چېرته چا یو وخت به راشي خیر دی، یو وخت به داسې راشي. داسې بې لمانځانو ته د 14 اګست د مناولو حق نشته چې د پاکستان آئین نه، د پاکستان په آئین دفعه 32 کې لیکلي دي چې د حکومت دا ذمهداري ده چې هغه به د قوم تربیت په داسې طریقه کوي چې هغه د اسلام مطابق ژوند تیر کړي. نو د پلیت بچی تا د اسلام مطابق پرونه ورځ تېره کړه، بله ورځ نه، د جمعې په ورځ تا مونځ نه کړو، ته د دې حکومت وزیر یې، دا د اسلامي حکومت وزیر دې ته وایي او د اسلامي حکومت دا ستا په سواد کې د اسلام سره جنگ و، د هغه د طریقه کار سره زما اختلاف و، تا ته معلوم دی. خو ته څه وایې چې تا په اسلام فتح بیا مونده بېلمانځه او د مونګزارۍ جګړه وه؟ دا تعبیر که کوې نو دا به تا له ډېر خطرناک شي. بیا دا د اسلام وطن دی او بېلمانځو خلکو ته د دې د اختیار نشته چې مونځ نه پېژني او خدای نه پېژني او رسول نه پېژني. نو ته خو د آئین نه باغي بیا درې بجو پورې جلسه کوم او نغمې ویم او دا چل کوم او اچل کوم او سه به مونځ د جمعې نه کوم. نو مونځ خو یوازې د جمعې نه دی، پرد د ماسپښین هغه هم پرز دی. خو دومره سړیتوب او انسانیت ته ځان ته پښتون وې؟ په پښتو کې خو جومات او حجره یو ځای، په یو دیوال جومات مې حجره مې، او د حجرې تقدس به نه ساتلی کېږي که د جومات تقدس په امال شه. ګورئ که په پاکستان کې د جومات تقدس نه و نو حجره به بچ نه کې. او تا به چېرته څه خلک غولولي را غولولي، دوکه کړي را دوکه کړي به دي، خو ته هر څوک نشې غولولی. نو بیا دا دا د دا طریق دا اسلامي حکومت چې ویل چې دا د دا د دا دا د 14 اګست د مناولو طریقه بیا دا وه چې په 15 باندې دی ما پانسي کړی، چې بس بل طریقې ته حاجت نشته، خو دا زوړم کوي دلته. دا مونځ ولې نه کوو؟ ولې مونځ فرض نه و؟ که نه ته چېرته کې په تاسې بیماري راغلې وه، بیماري وه در باندې، مونځ دې نه کوو؟ حاجي نو دا ستا د دماغو بیماري ده. الله تعالی دې د اسلام صحیح قوتونو له دا وخت ورکړي، وس ورکړي چې داسې بیمارانو اپریشن وکړي، د دماغو اپریشن یې پکار. مونځ نه کوم او 14 اګست مناوم،
هندوستان کې مناوته چې منځونه پکې معافي ده هندوستان دی پاکستان نه دی او چې ته څومره وای نو وایه خو ته زما د زړونه د پاکستان مینه نه شي ایستی دا د اسلام په نوم ابا زما په زړه کې دا د سیکولرسټو ملک نه دی دا د چا ملک دی سیکولرسټو دپاره انډیا ده که نه انډیا سیکولر ملک دی ته د تقسیم په وخت کې د پلار غلطي کړی چې دلته پاتې شی اوس ته پرې شي دسا هوا وکړه زه هلته پلار دې غلطي کړې وه چې پاکستان کې پاتې شوی ای خلکو له نه وه پکار چې چا اسلام نه منلی دا په پاکستان کې پاتې کېده دا د اسلام دپاره آزاد شوی را نه وی پکې یو ځل به راشي خیر دی مونږ نه ناامیده کېږو د رحمت د الله تعالی نه اسلام راتلل د الله تعالی رحمت دی او لا تقنطوا من رحمت الله مونږ نه یو ناامیده دا ملک وی انشاءالله دا د اسلام په نوم آباد دی دا به آبادي خو د داسې سیکول او خیر دی په نن پسې سبا شته ته به ټول عمر داسې په هوا نه ګرځې یو ځل به ځمکې ته راکوځې زما خو دا رایې د مخکې مې هم ویلې وه د چا په دې پاکستان کې حکومت کړی او بیا داسې خلکو په بله موقع باندې مونځ نه ځای کوي خو په دې قصدن دا امریکې ته دا ښیي او یهودیانو ته دا ښیي چې خیر دی هغه ګیرو والا هغه مونځونو والا هغه مونږ ګوټ ته کړو او اوس د هغه خلکو دور راغی چې کوم مونځونه نه مني وګوره د جمعې ورځې ته وګوره بس نه پکې او دشته نه پکې بانګ شته دا دا تا ته چا ویلي دي چې ستا ته دا د دې خبرې حق دی اوس نن نه تپوس څوک نشته نو ته څه وایې چې ازادي ده تپوس به ورځ راشي که نه تا ولې مونځ قضا کړی دی ته به د دې وجه بیانې ماته یا خو به وایې چې شي چل حاجي نه شي چل په تا فرض نه و مونځو ته لیونی وې که اوده وې که نابالغه وې که نه څه بل څه چل ودله نو دا به ثابتې که نه که نه مونځ دې ولې قضا کړی ته د دې حکومت د باشنده په تور حق لري خیر دی د زمي په تور باندې هندوان دی پکې موسیږي پکې تم کوته کوسیږه خو تا ته د حکومت داسې حق نشته نو عبادت پیژنې او د اسبرګ تاریان یمه چې دی عبادت تش مونځ ته وایي خو بیا هم په خوله کې نوړی ده نو نوړی خوند بنده که نه ته خو څه ووایه که نه سړي چې مونځ ونه کړو نو ماته خو ته د اسلام سیاسي تعبیر کې نو زه خو یې سیاسي تعبیر کوم نه ته خو یې مذهبي تعبیر کې نه په دې مذهبي تعبیر کې مونځ شته که نشته چې مونځ پکې شته نو ګوګلي دې د خولې نه لږ توکه که نه لږ ووایه چې دا مونځ یې ولې ونه کړو زه سیاست مه کوه خو هسې تپوسه کوه لکه دا مونځ دې ولې ونه کړو دا مونځ یوازې په سیاسي تعبیر یې سیاسي اسلام کې و دا د مولانا مودودي په کتاب کې و که دا په دې قرآن کې و نو ته خو د مونځ ډېر قایل یې نو تپوس ته وکړه که نه مونځ دې ولې ونه کړو نو دا نه دی داسې دم کړې مګه ده پخوا به ویلې خلکو په دې کوټو کې مګې دمولې چا دمولې دلته وې دې موږ بوجي وای چې به دم کړم بیا به اسه ارتو پرتو کې دې بوجي مې نه شو وای نو دم کړې مګې دم رخوا یا کنه دم دې ولې ونه کړ عبادت ایاک نعبد و ایاک نستعین ستا عبادت کو د بل چا د امریکې نه کو هدا يهوديان عبادت کوي دغه وخت کې ته مونږ نه کاو نو سجل لیکو امریکې ته ځان فوډه او يهوديان ته انډیا والا او ته ځان خوده چې وره مونږه مسلمانان نه یو مونږه دسه څنګه مسلمان آزاد خیال مسلمانان یو آزاد خیال مسلمان نو جامع بیا ما غونده کنه په امریکا کې خوځنه خلک جامع نه غوندي وي ازادي په کار ده نو تا ولې کمی سو پرتګا اوسته آزاد اوسېګا په دې لون خول کې یو مولي صاحب جنگي مولي صاحب به وته ما ته خو نه دی یاد خو زما والد صاحب خبره کړې ده غالبا د 1948 خبره وې جنگي مولي صاحب یو سړی وو وې هغه وې په ګرمي ولا کدا په دې ګرمۍ کې جون جولای کې روزي وې یو سړی و راغی چې مولي صاحب دا روزي ډېر زیاتې ګرانې دي او کدا روزه دې راته معاف کړه نو ښه به وې هغه وته وې چې بالکل 50 روپۍ راکړه اوس به راته معاف هغه یې په 50 روپۍ خو دا خو اسانه خبره ده خو 50 روپۍ په هغه زمانه کې ډېر ګران کار و په 1948 کې نو وی اوس بیرته معاف کړم وی څنګه وی لکه نایي راوغواړی چې نایي راویستو نو په دې هندوانو کې کوم خیال یې داسې هندوان لیدلی دي چېرته زه مړه خدای لی درته نه ښیي نو هغه ما و نو هغه داسې به دا سر دغه کړی سر یې غټ پرېښی په دې منځ کې نهسې یو شی پرېښودی داسې چونټاون دی پرېښودی هغې ته سړی وایي د هندوانو سړی څه چونټاون ته کېږي خیال هم کوي ده په دې ډرامو مامو کې هم چېرته نه دي کتلي ما خو په یو ډرامه کې کتلي دي چېرته
خیر دی جسم نه ځان دسې دغه مجلس رامه رامه خو کله ګوره څه ته څه پکې ګوره صحیح پکې دغه دنیا څه کوي ښځو ته پکې موږ ګوره نو ډاکو څه شی ګوره که نه څه خو خبرېږې نو ډرامه خو پېژنې که نه زما استاد ما ته ویې داسې علم حاصل کړه چې دا راته پته نه وي زما استاد وي هغه په سایکل کې تیل زوی یې په سایکل کې تیل اچول پلار ته یې ویې چې راکه پیسې چې په سایکل کې تیل اچو نو په سایکل کې خو تیل ما اچوه که نه نو هغه سړی هغه مالی نو وی چې وی چې څه کوې را سره وی څه کوې خو هندو دنه جوړوم که نه وی چې دې نه ته ویمه چې سړی دله پرېږدي وی ولې را نه نو وی ولې مونږ په روژه په مسلمان باندې چې تماف کېږي خو چې هندو دنه جوړ کړم 500 روپۍ به م راکړې هندو بدنه جوړ کړم مونځونه روژې حجونه زکاتونه هر څه به درته مارې وی هغه ورته چې روغې که لیونی چې روغې لیونی خو ته چې ځان ته مسلمان هم او ځان ته مونځونه او روژې معاف کې خو چې مسلمان ته روژې معاف کېږي نو دې نو چې نه معاف کېږي نو ما بد وکړو چې مې دا خبره وکړه نو ته خو ما ته وایې ته سیاسي اسلام وایې نو ته غیر سیاسي اسلام ووایه خو په دې غیر سیاسي اسلام کې به مونځي که به نه وي پکې حاجي زه خو دا تقسیم نه منم خو چې فرض یې که داسې فرض که چې داسې شوه نو په غیر سیاسي اسلام کې به مونځي که به پکې نه وي تپوس کوو د زبرګ نه تا مونځ به پکېږي که به پکې نه وي نو چې یې پکې نو چې بېلمازه یې نو د هغه نه به تپوس کوې که نه چې ولې دې مونځ ونه کړو که نه دا تپوس ته په کار نه دی ایاک نعبد و ایاک نستعین صرف ستا بندگی کوو د بل چا بندگی نه کوو و ایاک نستعین او صرف ستا نه مدد غواړو د بل چا نه مدد نه غواړو نو دا په دې عبادت او په عرص استعانت الله تعالی مستعان دی او مونږ مستعینین یو استعانت د بنده کار دی او اعانت د الله تعالی کار دی بنده مدد غواړي او الله پاک مدد کوي د دې عامه معنا خدا دا چې الله تعالی ته خپل کارونه وسپاره فاعبده وتوکل علیه د الله بندگی کوه او الله تعالی ته خپل کارونه وسپاره او ما الله بغافل عما تعملون الله تعالی خو ستاسو د عملونو نه بې خبره نه دی وتوکل علی الحی الذی لا یموت وسبح بحمده او اعتماد کوه خپل کارونه وسپاره هغه ذات ته چې هغه همیشه ژوندی دی او مرګ پې نه راځي او د هغې الله تعالی حمد و ثنا وایه لا اله الا هو فاتخذه وکیلا د الله نه بغیر بل خدای نشته نو ټول کارونه الله ته وسپاره او د الله سره چې دي په هغې باندې اعتماد وکړه نو چې ستا سره په لاس کې څه دي په هغې کم اعتماد کوه او د الله سره چې څه دي په هغې ډېر اعتماد کوه نو کارونه به دې برابر بیا دا خو د زړه کیفیت شو په عمل کې او په وینا کې بیا په هر معامله کې د الله تعالی نه دعا غواړه لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې بس کوم څه مشکل راپېښ شو اذا حضبه امر بادر الی الصلاه چې مشکل به ورته راپېښ شو نو سیده به یې مونځ کوو نو د مونځ د کولو معنا دا نه ده چې مونځ بیا وکړو بیا به په قلاره کېناست نه خو مونځ بیا وکړو دا د الله تعالی نه د مدد د غوښتو طریقه شوه الله وایي واستعینوا بالصبر والصلاه خو بیا به یې هغه کار کاوه لکه کافران چې بدر ته راغلل نو نبی علیه السلام صرف مونځ وکړو په مدینه کې کېناست که بدر ته هم تللی و یا کافران چې احد ته راغلل نو نبی علیه السلام صرف مونځ وکړو بیا په جومات کې کېناست که احد ته هم لاړه نو دې خبره کوي خو نیمګړې کوي نجی مونځ به یې وکړو خو بیا به پسې خوا څه وایه که نه مونځ به یې وکړو د الله تعالی نه به یې مدد غوښته خو بیا به یې هغه کار هم کوو کنه بیا به کېناست په قلاره او دا جګړه جوړوي اوس چې یاره پیغمبر علیه السلام خو به مونځ کاوه او ته په کې لا مټې عمران غاړې ورکړه زه دا کار هم کوم نو نبی علیه السلام به مونځ کاوه نه مونږ نه بعد به یې هغه کار بدر کې رسول الله صلی الله علیه وسلم په هغه عریش او په هغه سفر کې سجده کړې وه که نه وکړې او دعا یې غوښته غوښته او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه راغی وایي بس دی الله تعالی به مدد وکړي نو بیا یې شاهت الوجوب یې کاڼي شګې ورویشتې او بیا یې ورځی اوس نو الله تعالی مدد وکړه کنه خلکو ته ویي چې زه یې اوس په قلاره کې نه یې او بس ما دعا کړې ده او دا کافرانو ته اوس ګورې په خپله باندې غرقېږي
او دی وی تو تکری په خدای پاک راولی کی تو تکری خو هغه نو او ابابیل تو تکرو ته نه وای ابابیل معنا سیلونه سیلونه او کله وی چې ته سم شوی او سم د خدای پاک صحیح بنده شوی نو بیا به مسواک اندازه کوي نو مسواک خو د ډزو لپاره نه دی جوړو بیا ستا دا سپېمې ولې ډزې نه کوي چې دوه به کوي مسواک خو لا بیا هم یو دی او دا سم دوه نري ټوپک دی نو بس بیا مسواک نه ساجت دی خو سپېمې به له ډزې کوي کنه نہ جی دا بم دعا بم غواڑے دا اللہ تعالیٰ نا وہ یہ رجی چی کولا باتی ولوی جنم دا اللہ نا بے دعا گختن دا اللہ نا بے دعا گختن بے بولا ملائکو رو چیتا ولا کپ اخپلے باپسی کزے دا نو کلا گا لکر کرامتا پتور بانی ملائکو دا کار کردی اندہ سکا خدا کو عام عادت خونا دیکھنا اللہ نا بے دعا گختا بے بے غکارو اللہ نا بے دعا گواڑے ومزمم وذکر اسم ربی فصلہ دا اللہ نوم بیاد کی اموز باو کی کنا دا اللہ نوم بیاد کی جا خدای بستران نرزا شی او چی بیا بس ایخوا دا موز وقت را شی بیچی یارا بس دخونش مکو ما دا اللہ نوم یاد کنو خدای در نرزا شی نو دا اللہ نوم بم یاد او روجہ بم نسی دا اللہ نوم بم یاد او حج بم کے دا اللہ نوم بم یاد او زکاة بم ور کے دا اللہ نوم بم یاد او جہاد بم کے پا خبرہ نبوئی گی نو دے وینا بد دا اللہ نوم یاد او اخوا پسی بیان نوئی نو دا نیمګړی سبق دته چاوی نو استعانت ګران کار دی او که آسان کار دی خدا الله تعالی نه پکې دعا غواړ نه دی نه چا انکار کړی دی خو بیا به هغه کار م کې نو دام د استعانت معنا شو او درېمه معنا خو یې دا ده چې ځینې کارونه داسې دي چې په هغې کې بنده د بنده استعاون نشي کولی ا د بنده نه غوښتی کیږي نو ما فوق الاسباب زوی غواړې عزت غواړې علم غواړې بخنه غواړې جنت غواړې نو دا د چا سره دي په دنیا کې دا یوازې د الله تعالی سره نو دعا به د الله تعالی نه غواړې او چې د چا سره نه وي نو د هغه نه به نه غواړې دا خو اسانه خبره ده نو په دې کې ملاسه اختلاف پکار دی او چې ته د پیر بابا نه زوی غواړې نو د هغه سره د زامنو کارخانه ده هغه سره زامن کوم دي چې ته پیر بابا ته وایې ما له زوی راکړه یا ورته وایې چې ما له ښځه راکړه نو الله تعالی نه غواړه کنه نو دا چې ما فوق الاسباب اما تحت الاسباب چې هغه بل سړی کولی شي نو لکه اوبه راوړه ورسه چه راوړه بازار نه سودا راوړه دا بوجه په شاکه نو دا خو خلک د یو بل نه دا تعاون او دا مدد غواړي نو دومره خو نه دي ساده جوړېدل په کار کې سړی په دې نه پوهېږي چې هلکه جي د الله تعالی نه مدد غواړو او د بل چا نه به مدد نه غواړو او ته وایې چې هلکه د بل چا نه مدد نه غواړي نو تا خو داسې وي چې اوبه راوړه نو اوبه خو د هغه په وس کې وي نو راوړي نو عزت او ذلت دا په وس کې وو نو زامن ورکول یې په وس کې وو او بخنه په وس کې وا اخو ځان له عبد او بنده نو دا یو بنیادی خبر البته په استعانت کې توسل چې دی دا غي خبرې برستو بیا راشي ان شاء الله العزیز د وسیلې او خپل زیر او خپل باب دی او توسل په اعمال صالحه باندې پکار دی په دې خو حکم شوی دی یا ایها الذين امنوا اتقوا الله وابتغوا اليه الوسيله اللہ تا وسیلہ لٹوے خود وسیلے مطلب مانا انسانان افراد ندی دا وسیلے مطلب دے نیک عمل صالح و نیک عمل ہو کے اللہ تعالیٰ تا پاغیزان نزدے کے پات شدا جد چا نیکان و صالحان و نمونہ پا وسیلہ کے پیش کے ول سنگ دی نو دا عام علماء و رائے خدا دا جدا خن دی او دا بعض اکابرین دا رائے دا بعض مشاران ہو چې خیر دی دا جایز دی لکه د مفتی شفیع صاحب هم دا رایه ده چې دا جایز دی او د مولانا شبیر احمد عثمانی رحمه الله د خبرې نم داسې معلومیږي د سورت فاتحه په دې تشریح کې چې هغه لیکلي دي په دې حاشیه کې چې دا هم داسې رایه ده چې دا خیر دی خو ما ته په حدیثو کې دلیل نه دی معلوم چې په حدیثو کې د کومې خبرې دلیل نه وي نو زه هغې ته جایز نشم ویلی چې یو سړی دا ووایي چې الله تعالی ماله بحق فلان دا فلانکی کار زما وکړه بحق فلان او ستا شامیم دالی کلی دی ستا فقه دالی کلی دی چه بحق فلانن ویل مکروه دی دا ویل سدی مکروه دی
مولانا مودودین چاته پوس کړو چې څوک د سی وی چې خدای د پلان کې پر روی باندې زما دا کار وکړو دا کار څنګه لري نو مولانا مودودی وته دا په خدای باندې دبا وچول دي ودا وته په خدای دبا وچ دا کې سړی وی چې ګوره دا وزیر سمې د راوستل او دا پلان کې ممبر سمې راوستل زما دا سړی آزاد کا نو هغه په دبا وچی چې ګوره کړه دنه مانی نو څنګه نو ته په خدای ته څوک پېښ کې چې په خدای دبا وچ چې څوک ملته در پېښ کړي دا دې ونه مانی نو څه جلب وشي نو داوی نو مدام مولانا مودودی په ساده خبره ته پویولې او ماکه خبره کوله چې کوم شامی کړي و چې دا مکروه کار ولیکه دا نو د پیغمبر علیه السلام نو ثابت دی او نو صحابهو نو ثابت دی او کوم آثار چې په دې کې دي نو داغه دا مفهوم نه دی دا کسنګ چې ته بیان نه داغه تذکره به رستو راشي نو دا خبره فی الحال کافی دا و آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.